Bismillahir Rahmanir Rahim, dear student, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Once again, it's me, Abbas Nasser. I'm here to teach you class 9 physics. Dear student, umid laram chutul bakhabara bari. Manga the class 9 physics chapter number 5 chikamu agasar tarasawalau. Nenba manga the spagam the 6 number chapter shuroko. Our 6 number chapter chikam de agade zaman sara. Work and energy. What's the puri chikam chapters mang discuss kawal nu paagi ki mang forces discuss kawal mukhtalif phenomena mang ba motion wayo kam der ya mang ba problem daghi analysis kawo nu daghi bunyad aw daghi base pa mang force ta to mung ba the force pa base bandi yo yo phenomena explain kawala ka paras ka yo object chikam de da motion kai nu de sha ta sub physics te sakaze de ya yo object moving object te da moving object chikam de da khpal motion stop kai da this is de da moving object da motion stop ko ya yo moving object te au aga pa yo direction ki rawan de ta zlo ma example dar kala da ball kala chi baller batsman ta ball kai aw batsman chikam de pa bat ban de ball la hit work in de ball direction change ki da sa kas de chire de ball da direction change show ya chikam numericals ba mang sal kawal nu faqi ki manga chikam approach istemal aw na forces wo nu pa physics ki yo problem yo phenomena yo effect da ge analysis kawal aga study kawal on the basis of forces da der tough kar de der mushkil kar de zaka چیز همون صرف فورسیز کی در دایرکشن ضرورتی سه مطلب در دایرکشن ضرورتی پر از که پا دیجه که در زمان سر یو ابجکت پروت ته یا زمان چی در زمان سر یو کار ده در تایی والا یو کس را غی پا دیه بانی فورس ولگو در دیزی تر آرسه ولگو والی چر تر آرسه ولگو والی پر از که در پوینت ای بانی ده در پوینت بی تر آرسه ولگو والی نو وستا دی پوینٹ اے نا پوینٹ بی تا در دا سی ڈاریک را ورسو تا پی پور سپلائی کو ایف وان یا در دیزی ندل تا بر را گئی در بر نا بیا دیس لا گئی بیا دل ترا تا سنگ چلو کو کم کم فورسز دی اپلائی کرل ڈائریکشن سنگ شو نو ایک چوبلی زمان سرا دا فورس دا ڈائریکشن ندے دا میٹر گئی پا دی کی بتا چی یو پینامینا روان دا یا یو اب جوٹ تا موشن کئی نو دی موشن پا سٹارٹ کی دی موشن پا دوران او دی موشن پا آخر کی تب دی فورس چکم ڈائریکشن دے داغی لازم بو سا خیال ساتی دی فورس دی ڈائریکشن خیال بساتی که فرض که دی فورس ڈائریکشن تا چینج کو کم بچستا سویات چی نو منگا چی کل فورس ویل نو پا آغی که منگ دو خبری کلی وی چی یو زمان سر دی مگنیچوڈ دے او یو چکم ڈائریکشن دے پا تیٹا بانی ڈینوٹ کی دی ایکس ایکس سرا نمان پا دو خبرو بانی فورس ڈینوٹ کلو چی یو دی مگنیچوڈو او یو دی زمان ڈائریکشن و مخمت دی خبری مطلب دادے چی زمان سرا چکم نیوٹانین میکنکس تے آیا چکم منگا فینامینا وقتی ویلو پا دی که منگ فورس ڈسکس کوو د پورس په بنیاد باندې د فزیکس بنامینا اکسپلین کول دا لږ مشکلی ځکه چې د ډایرکشن د وجې نه په هغې کې کمپلیکیشن نازي په نننی چپټر کې به مونږه ورک انرژي وایو مطلب دی کې مونږ انرژي ډسکس کوو او دا زمونږ سره د یو فینامینا د انالیسیس د هغې د ډسکریپشن یو بل اپروچ دی په انرژي اپروچ کې به مونږ صرف د یو ابجکټ د یو فینامینا initial position او final position به مونږ ډسکس کوو په دې مینس کې به مونږ نه ډسکس کوو چې دا ابجکټ په کومه لار لاړ څنګه لاړ چا ویوړو کوم کاز ور دې خلاف په دې کې به کار نه خو انرژي اپروچ کې به مونږ صرف په انیشل پوزیشن او په فاینل پوزیشن به مونږ ډیفرنټ کوو خو د دې په مینس کې به مونږ دا نه وایو چې زمونږ سره د دې فاینل او د انیشل په پوزیشن د دې په دې مینس کې څه کار وشو کومه پینامینا راغله دا میکانیزم څه و په دې باندې خبره نه کوي نو دا زمونږ سره آسان اپروچ دی اگزامپل به زه تاله درکړم پرس که په دې ځای کې دا یو ابجکټ پروت دی دا ابجکټ د دغه ځای نه دلته راغوړو پرس که دا په دې پوینټ اے باندې پروت دی او دا د پوینټ بی ته د دغه پوینټ اے نه مونږ را رسوو پوینټ بی ته اوس دا
انرجی اپروچ چې کوم دی دا په دې باندې ډیفند نه کوي چې تا ردی جی نه دلته ویوړو بیا دې دلته راوړو بیا دې دلته راوړو پوائنٹ بی دې راورسو یا تا ډایرکټ دې جی نه دلته راوړو یا دلته را پوائنٹ ا نه دلته رالی بیا دلته رالی بیا دلته رالی بیا دې پوائنٹ بی ته راوړو په دې پات باندې ډیفند نه کوي پات فارورډ باندې ډیفند نه کوي په انیشل او په فائنل پوزیشن مطلب دا ابجیکټ په کوم ځای باندې پروت وو تا کوم ځای ته راوړو بس په دې باندې ډیفند کوي او په دې باندې ډیفند نه کوي چې تا په کومه لار راوړو او تا په گاڑی کې راوړو کنا په شادي راوړو که څه کار دی وکړو. نو دا زموږ سره آسان اپروچ دی.